زما عزت مندو در رسول الله صلی الله علیه وسلم د شان بارکی یو سو خبر کوما الله جل جلاله دې موږ تاسو نبی پاک صلی الله علیه وسلم حقیقی عاشقان وګرځي او کریم رب دې موږ تاسو ټول کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او دا غره وړلې شوی دین پوره پوره پیدا او فرمایي زمونږ استاد پیغمبر ډېر لوی مقام دی ډېر لوی شان دی دا هغه په صفاتو باندې دا هغه په شان باندې غیر مسلمو عیسایانو کتابونه لیکلي چا چې په ایمان نه دی راوړی هغې دا اعتراف کړی دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول انسانیت کې په ټول مخلوق کې یو ډېر لوی او لوړه مرتبه لري یو انګریز دی عیسائی دی پی ایچ ڈی ډاکټر دی هغه خپله مقاله لیکلې ده دی هنډرډ مین سل سړی د دنیا د ابتدا نه زما د زمانې پورې هغه وایي زه د سلو سړو انتخاب کوم چې سل سړی سل انسانان ډېر لوی خلک تیر شوي هغه عیسائی چې غیر مسلم دی په دې سلو شخصیاتو کې په دې سلو سړو کې چې دی شروع کوي د ټولو نه اول زما استاد پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ذکر کړي اول لیکل محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې کړي او په سلورم ځای کې د عیسی علی نبینا علیه السلام ذکر کړي چا د ته وویلې چې تا خو په عیسی علیه السلام ایمان راوړی دی عیسائی د مسلمانانو پیغمبر باندې دی ولې په دې کتاب کې شروع کړی ده او د ته دومره لوی عزت ورکړی دی هغه ورته وایي چې کزی منم او کنی منم محمد صلی الله علیه وسلم له الله یې اوچت مقام ورکړی دی زما تعلیم زما نالج زما معلومات زما سټڈی دې ته ما مجبوره کوي چې د ټولو نه اول زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر خیر وکم بیا هغه ویلي دي چې ځکه زه اول د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر خیر کوم چې زمونږ پیغمبر خلکو ته خپل امت ته د حکومت چلولو طریقه نه ده ښودلې عیسی علیه السلام باره کې د هغه په کتابونو کې د هغې د مذهب په کتابونو کې چې څه کیسې راغلې دي یا د اسلام په تاریخي کتابونو کې څه راغلي او داسې راځي چې هغه سره یو خره وه په هغې باندې د هغه مختصر کډه به وه هغه ځان له کور نو جوړ کړی او وادی نو کړی او ګرځېدو به نن یو ځای کې سبا بل ځای کې بل بل ځای کې او تبلیغ د دین به کو هغه سلطنت معاشره تشکیلول خلق را غونډول او دې ته اخلاقیات د حکومت په سطح د ظلم مخنیوي کول مظلوم سره مرسته کول غل ته غل ویل دوکباز ته دوکباز ویل حرامی ته حرامی ویل دا دغه په شریعت کې نو مکس معاملہ وا مخلوط کار دیم خبر ادا دا چې عیسی علیہ السلام هغه وای چې خپل قوم ته د واده طریقه نه خودلې چې بچی به څنګه پالي بچی به څنګه لوی بچو ته به څنګه تربیت او پرورش ورکې او د مسلمانانو پیغمبر حکومت هم خودلې دی سلطنت هم کړی دی او وادی هم کړی دی ښځو سره هم ژوند تیر کړی دی هغې له حقوق ورکړی دی ماشومانو لیم حقوق ورکړی دی یتیمانانو لیم حقوق ورکړی دی په معاشره کې غریبانانو لیم حقوق ورکړی تاسو سبحان الله دارنګي
نور ډېر عجیب عجیب خبرې کړي چې اغا هر منصف تسلیم کړی دی. نو چې یو عیسائی متعصبه ضد کې دومره درجه کې دی چې ایمان پې نه روړي او هغه دې ته مجبوره دی چې د مسلمانانو پیغمبر ډېر لوړ مقام لري، ډېر اوچت مقام لري، نو مسلمانان به ولې د خپل پیغمبر سره مینه نه کوي؟ نږدې کلونو کې په دې بهر ملکونو کې چا یو ریسرچ کړی دی چې یاره دا مسلمانان په دې کې به مونږ انتشار خو هسې هم پیدا کړی دی، فرقواریت او جګړې خو دې کې به نور افراتفری څنګه پیدا کړو؟ نو د هغې یو ظالم په دې باندې درې څلور کاله لا زیات پې لګولي دي او هغه بیا دا اخره کې دا تحقیق کړی دی دې ځای ته رسېدی چې مسلمان هر څومره بې غیرته شي، هر څومره بې خونده شي، هر څومره په دین کې کمزوری شي، د پیغمبر په ناموس باندې دی کمپرومایز چا سره نه کوي. د پیغمبر په عزت کې، د پیغمبر د عزت مسله چې راشي، ګیره خریلی، سرتور سری، چرسی بنګی بای سر ورکوي، خو د پیغمبر ګستاخ نه پرېږدي. تاسو سبحان الله، الحمدلله، دا زما استاد ګناهګار مسلمان د پاره ډیره لویه د عزت خبره ده چې دغه د سپی بچی، دغه د انګریز اولاد، دغه د خنزیران نه بدتر خلک اوس زما استادی کمزوري مسلمان نم دومره په یاره کې دي. تاسو الحمدلله. او موږ او تاسو د مشرق نوالا مغرب پورې، شمال نوالا جنوب پورې، عرب اجم، هر طبقه والا، هر انسان امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې چې دی هغه الحمدلله د دغه عقیدې پاسدار دی، د دغه عقیدې امانتګر دی، او دغه مخې ته د پیغمبر د ګستاخو د بی ادبو مخې ته الحمدلله یو مضبوط دیوال دی. تاسو الحمدلله. دوستانو، زمونږ استاسو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم شان به موږ سره بیان کړو. امام قاضی یاز مالکی رحمت اللہ علیہ یو ډیر لوی عالم تیر شوی دی. په محدثینو کې دا خپل اسانید دی، هغه یو کتاب لیکلی دی الشفاء بتعریف حقوق المصطفی صلی اللہ علیہ وسلم. پای کې د پیغمبر علیہ السلام شان او مرتبه باندې مستقل تصنیفات کړی دي. زما د مدرسه کې الحمدلله کال کې سو بابونه هغه ویلې کی. تاسو الحمدلله اغه کتاب کې د پیغمبر علیه السلام ذکر دی. امام شمس الدین زهابی لیکلی دی چې دا کتاب څوک راوالی او وی تلی د اوبو سره، د اوبو سره یو تلی او دا اوبه یو مریض باندې اوس کی، یو بیمار باندې اوس کی چې دا غنی ټه برابر شوی نه خامخا به الله صحت ورکړي، یعنی شفا نمی ورکړي. دا غنوم او د پیغمبر علیه السلام دغه تذکری او د سیرت طیبه او دغه شان بیانولو دومره لوی مقام دی چې دا کتاب یعنی ابو سره هم وزن شي وترلې شي، هغه اوبه چې هر قسمه بیمار باندې اوس کولی شي، الله هغه مریض ته شفا ورکوي. نو چې دا پې پخپله وې مستقل پې وې، نو د هغې به څه مقام د دغه کتاب په اول کې قاضی صاحب لیکلی دی د پیغمبر علیه السلام شان دومره لوی دی، دومره لوی مقام دی چې په تمام ژوند کې داغه په مبارک جسم باندې چرته مچ نه دی ناز. الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم جسم اطهر د مچ د خپونم پد ساتلی دی، محفوظ ساتلی دی، ځکه چې د مچ دا دوه خپې دا په ګندګۍ کې لګي او دا رستو پاکی شي بے پاکی کی تاسو گوری وی مگی، ولیکن دا گندگی دا گندخ پی ام اللہ دا خپل حبیب پا ظاہری جسم بانی ندی برداشت کری. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری جسمانی شان پائے بانی تفصیلی بحث کردے، دا رنگ مبارک، دا گیرہ مبارکہ، دا سترگ مبارک، سر مبارک، لاس او جسم دا پا قرآنی آیاتو کسی پا زیر آگلے دی.
قد نرا تقلب وجهك في السماء. اے پیغمبرہ بے شک مونگا گورو اڑول راڑول دا مخستا پا اسمان کی ان اسمان طرف تا داغ سینہ مبارکا علم نشرح لکا صدرک داغ ملا مبارکا ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک داغ ستر کی مبارکی لا تمدن عینیک الی ما متعنا بی ازواجا داغ سی داغ اولاد داغ اہل بیت داغ خاندان داغ عمر اللہ قرآن کی بیانی لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون داغ اقربا وانذر عشیرتک الاقربین داغ اہل بیت داغ زامن تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم داغ بیبیانی داغ بچی داغ ذات اقدس اللہ کریم پا قرآن حکیم کی زیب پزے مونگ تا بیان کرے دے آگا مونگا پا مانزکی الولو سمر علی مقام دے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام ابو عبداللہ الحاکم مستدرک حاکم کی روایت ذکر کرے او دا امام سیوتی سے حسائی سے کبرا کیم ذکر کرے و ایکل چی دا حضرت آدم علیہ السلام نخطا و شوا او دا آگے خطا پا بنیاد بانے اللہ دے دنیا تا رو لے گا سو رضی جڑل مستقل اللہ تا جڑاگانی کولی گناہ نو کڑی لیکن لوی خلق تا پا وڑا خبر مان امزان ملامت اخکاری زو تانا دا آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وسیلہ او داغ پا خاطر بخن غوارا دا سنگ دا پتہ لگی دلیو پا عرش باندی دی کلی شوی دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا حضرت آدم علیہ السلام وی چی اللہ خو اللہ پاک دے خوچی دا بلنم دا اللہ سرکم دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سوگ ہستی دا و توی دے حجدستا پا اولاد کی آخری پیغمبر دے نو حضرت آدم علیہ السلام دا اللہ جل جلالہ نا دا نبی پاک پا خاطر باندے سوالو کا او اللہ دا خطا معاف کر دیتا سوئے سبحان اللہ. ابراہیم علیہ السلام چی دا نمرود پا اور کی بچ کی گی جلال سیوتی توری منصور کی لکلی دی دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نور برکاتو